بسم الله الرحمن الرحیم وې د شملو وطن تراشا چې شملې د تپسر کم په شملو وطن تراشا چې شملې د تپسر کم تګلونه راوړه زبر زړه غوښه راغلي ټول ملمنو ته خیر اغلاس په خیر اغلې نننې پروګرام پښتون کلچر ډے د پښتون کلتوري ورځ را جوړ شوې ده د مایک راو بس را جوړ شوې ده د پښتون انټیګریشن سنټر د سوری لاندې لویا او بخون کې خدای په نامه زه هم په خپل وار سره تاسو ټول قدرمنو خاغلو او اغلو مېلمنو ته د زړه له کومې ښه راغلاست وایم هیله ده د خبرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ ډیره مننه رنډي د پروګرام باقاعده شروعات به د قرآن کریم د تلاوت نه کوو زه د هغې لپاره قاري اسدالله راغواړم چې راشي او تلاوت کلام پاک وکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ شرف ناست اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.